تازه خبر د افغانانو پر ضد د ایراني پولیسو اخطار. ایران وایي که غیر قانوني مهاجر ګیر شول نور هم وژنو. دا چې په دې اړه وروستي مهم معلومات څه دي؟ تازه ایراني چارواکو څه ویلي او کومې څرګندونې یې کړې؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د ایران د پولیسو د عمومي قمندان مرستیال وایي د هیواد د نویو پالیسیو له مخې غیر قانوني اتباع باید خپل هیواد ته ستانه شي او پولیسو هم د هغوی د ستنېدو زمینه برابره کړې ده. ایرانی رسنیو نن د قاسم رضایي له قوله وویل په بل هیواد کې د هر ډول غیر قانوني اتباع اوسېدل جرم دی او دا مسله زموږ په هیواد کې هم همداسې ده. یعنی هر بهرنی چې په غیر قانوني ډول ایران ته راشي غیر قانوني اتباع ګڼل کیږي او دا عمل جرم دی. د مهر خبری آژانس د راپور له مخې د ایران د پولیسو د عمومي قمندان مرستیال زیاته کړه له 40 کلونو څخه ډیره موده کیږي چې زموږ په دوست او مسلمان هیواد افغانستان کې د پیښو له امله یو شمېر اتباع خپل ژوند ته د دوام ورکولو لپاره زموږ هیواد ته مهاجر شوي دي. یو شمېر یې په بشپړ ډول قانوني راغلي او هغوی زموږ میلمانه دي او په دې کې هیڅ ستونزه نشته، خو یو شمېر نور بهرني اتباع په غیر قانوني ډول زموږ هیواد ته راغلي او دلته کار او ژوند کوي چې ټولې چارې یې جرم دي. د ایران د پولیسو د عمومي قمندان مرستیال دا څرګندونې وروسته له دې وکړې چې په وروستیو ورځو کې ایراني پولیساتو د سیستان او بلوچستان ولایت په سرراوان ولسوالۍ کې پر سلګونو افغانانو ډزې وکړې او شاوخوا 250 تنه پناه غوښتونکي یې وژل. پر دې پیښه یو شمېر افغان شخصیتونو غبرګونونه ښودلي او ایران اندېښنه لري چې د دې پیښې په خاطر په داسې حال کې د نړیوالو له عکس العملونو سره مخامخ نه شي چې د اسرائیل له لورې تر سخت فشار لاندې دی. د ایران د پولیسو مرستیال قمندان رضایي وویل د ایران د نویو پالیسیو له مخې غیر قانوني اتباع باید خپل هیواد ته ستانه شي او پولیسو هم د هغوی د ستنېدو زمینه برابره کړې ده. د قانون له مخې که دغه کسان په هر ځای کې ولیدل شي پولیس مکلف دي چې هغوی وپیژني، راټول یې کړي او د پولو په لور یې واستوي. د ایران د پولیسو د عمومي قمندان مرستیال ایرانیانو ته هم خبرداری ورکړی چې غیر قانوني بهرني اتباعو په کار ګمارل جرم دی او یقینا له هغو کارکوونکو سره به قانوني چلند وشي چې دغو اتباعو ته کار ورکوي. همداراز دغو کسانو ته د بانکي کارتونو کورونو په کرایه ورکول یا موټر ورباندې پلورل غیر قانوني دي. رضایي له خپلو هیوادوالو څخه وغوښتل چې د غیر قانوني اتباعو د لیدو په صورت کې پولیسو ته ټیلیفون وکړي. تر دې وړاندې روانه اونۍ د ایران د پولیسو عمومي قمندان اعلان وکړ چې د هیواد پولیس یې هوډمن دي چې د روان کال تر پایه 2 میلیونه غیر مجاز افغانان وباسي. احمد رضا رادان د یکشنبې په ورځ د اکتوبر په 14مه په مشهد کې په یوه غونډه کې وویل چې په ایران کې د ناقانونه افغانانو په توقیب کې زیاتوالی راغلی دی. د ایرنا خبری آژانس د راپور له مخې احمد رضا رادان زیاته کړه له هغه وخته چې د بهرنیو اتباعو د ایستلو مسله اعلان شوه د غیر مجاز بهرنیو اتباعو نیول زیات شوي دي. د مخکې هم ویلي وو چې اسلامي جمهوریت پلان لري چې د روان کال تر پایه پورې شاوخوا 2 میلیونه غیر مجاز بهرني اتباع له هیواده وباسي. ایران پر افغان کډوالو فشار زیات کړی او په ډیرو لویو ښارونو کې د دوی پر کارونو او فعالیتونو سخت محدودیتونه لګولي دي. د ایران د کورنیو چارو وزیر سکندر مومینی هم په ایران کې پر افغان کډوالو غږ وکړ چې په خپل هیواد کې کار وکړي.